السلام علیکم، احمد افشر یوټیوب چینل ته بخیر راغلی. دوستانو، متحد عرب اماراتو چرواکو د لاکډاون یا بندیز لپاره نوی وخت اعلان وکړ. نو د نوی کم وخت اعلان شو او لکه څخه به شروع کیږي. د دې لپاره تاسو د ویډیو ما سره تر پایه پورې وګورئ. که چیرې احمد افشر یوټیوب چینل ته نوی وئ، د ده زنو سره ضرور سبسکرایب کړئ او نورو دوستانو سره هم شریک کړئ. که چیرې مو ویډیو خوښه شوه نو لایک یې ضرور کړئ. ښه، نن متحد عرب اماراتو روغتیا وزارت، د کورنۍ چارو وزارت او د طبي پېښو پر وړاندې د مبارزې ادارې د سټریلایزیشن پروګرام وخت د شپې لسو بجو څخه واخله تر سهار شپږو بجو پورې اعلان کړ، کوم چې به د سبا څخه شروع کیږي. مخکې وخت د شپې اتو بجو څخه واخله د سهار شپږو بجو پورې و، اوس د شپې لسو بجو څخه واخله تر سهار شپږو بجو پورې دی. او ورسره په بله پرېکړه کې، کوم چې د شپې لسو بجو څخه واخله تر سهار پنځو بجو پورې دی، هغه د اوښانو ریسنګ ټریکس لپاره دی. دوستانو، څو ورځې وړاندې شیخ همدان بن محمد بن راشد المکتوم هغه د دوبۍ لپاره د شپې اوولسو بجو څخه واخله تر سهار شپږو بجو پورې د بندیز یا لاکډاون وخت اعلان کړی و، او اوس دا بندیز په متحده عرب اماراتو په نورو اماراتو کې د شپې لسو بجو څخه واخله تر سهار شپږو بجو پورې شو، او په دوبۍ کې به د شپې اوولسو بجو څخه واخله تر سهار شپږو بجو پورې. د خوراکي توکو دوکانونه، پرچون پلورنځی، سوپر مارکیټونه او درملتونونه به د ورځې سلوري ساعته کار ته دوام ورکوي. د روغتیا وزارت او کورنۍ چارو وزارت په دې ټینګار وکړ چې د کووېډ 19 یا کرونا وایرس خوندیتوب پروسه او احتیاطي لارښوونې ته ادامه ورکړي، په شمول سوشل ډیسټنس یا فاصله مراعات کول، ماسک او ګلاوزونه استعمالول، او د پیرودونکو ټول ظرفیت باید 1.5 سلنه وي. او چارواکو د خپلو خلکو څخه غوښتنه وکړه چې دا ټاکل شوې مودې په اوږدو کې چې د ملت او خلکو اوسیدونکو په ګټه دی، د دې پرېکړې بشپړ اطاعت وکړي. لا خلکو غوښتل شوې چې پرته له دې چې ستاسو ډیر ضروري یا ایمرجنسی کار نه وي، نو په دې وختونو کې له خپل ځای څخه بهر مه ګرځئ. او که چیرې کوم څوک په دې وختونو کې ونیول شل، کوم چې د شپې لسو بجو څخه واخله تر سهار شپږو بجو پورې دی، هغو ته به مخالفه ورکوئ کیږي. دوستانو، اوس په متحده عرب اماراتو کې د لاکډاون یا بندیز وخت د شپې لسو بجو څخه واخله تر سهار شپږو بجو پورې شو، او په دوبۍ کې به د شپې یوولسو بجو څخه تر سهار شپږو بجو پورې. په دې وختونو کې صرف هغه چا ته اجازه ورکوئ کیږي کم چا چې ډیر ایمرجنسی کاری او یا کومه میډیکل ایمرجنسی، نو صرف هغو ته به اجازه ورکوئ کیږي. هغه به هم پرمټ اخلي. د پرمټ اخیستو لپاره به دوی آنلاین ځي، هلته به رجسټریشن کوي، او هغې نه پس به دوی بهر ځي. نو الله دې وکړي چې دا معلومات تاسو ته ګټور تمام شوي وي. که چیرې احمد افشر یوټیوب چینل ته نوي وئ، د ده زنو سره ضرور سبسکرایب کړئ او د خپلو نورو دوستانو سره هم شریک کړئ. که چیرې مو دا ویډیو خوښه شوه نو لایک یې ضرور کړئ. نو په آخر کې یوه هیله لرمه چې دا ویډیو خپلو واړو دوستانو سره شریکه کړئ تر څو دوی ته هم د دې وخت پته ولګي. که کومه پوښتنه در سره وي نو ماته په کمنټ کې ولیکئ. نور مو په لاس سپارم. د الله په امان.